علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو کتونکو، لکه څنګه ستاسو ته معلومه ده، ملتپال خپل فاونډیشن خلاص کړی دی، د چمن د عوام دپاره یې خلاص کړی دی. او د چمن چې کوم عوام دي یا د بارډر کوم عوام دي، نن سبا د بارډر د دروازې په امله دوی ډېر پساو او دا وخت ډېر خلک د وړو پر وړو باندې توفیق نه لري. نو ډېر خلک زما سره ټلیفونونه کوي، پیغامونه کوي، وایي ته بیې ولاړې او زموږ سره د وړو تعاون وکړه یا د دغه تعاون وکړه. بلکل موږ دې تیار یو، خو زموږ دونه سرمایه نه ده چې په ګرد چمن ورسېږي. او کم سرمایهداره مخلوق چې په چمن کې دي یا په بار ملکو کې دي یا یې پر مسلمانانو زړه سوځل کېږي، هغه یې د ملتپاله سره تعاون وکړي. ملتپال دغه یو فاونډیشن یو قسم په مخ اخیستی دی چې هغه به دې ته بلکل وخت ځانګرده ورکړی دی. نو دا وخت یې وینئ د مکمله د یوې کور سامان در راوړئ چې یو سړی و ډېر مجبور و، ما ته یې په واټساپ کې پیغامونه راکول. پرون ما په هغه ګروپو کې شیر کړي ومولو، خلکو واورېدله، په غټ غټ ګروپو کې ما دا سړي پیغام شیر کړي، خلکو واورېدله. نو ملتپاله سره تاسو که تعاون کوئ، ستاسو پیسې نه ضایع کېږي، انشاءالله ستاسو پیسې په هغه شي باندې لګېږي. نو ملتپال ستاسو پیسو ته نه دی ناست، ملتپال د مظلوم ولس او د کمزوري ولس او د غریب ولس د سره په تعاون کې ولاړ دی. نو کم خلک پر بارډر باندې روزګار نه لري یا بېروزګاره دي یا د کور وړه مړه نشته، نو هغه یې د ملتپال سره رابطه ونیسي. او که څوک نمبر غواړي، نمبر یې زما سره شته، انشاءالله زه د ملتپال نمبر تاسو ته درکوم. او که د ملتپال سره خو هم دومره سرمایه نشته چې دی به ګرد چمن ته شاته سامان ورکړي. چې کم سرمایهداران په بار ملکو کې ناست دي یا بل ځای ناست دي، پیسې فالتو ځای مه لګوئ. مه سرمایهدارانو ته ورکوئ چې دا را خیرات که، مه یو مشهوره سړي ته ورکوئ چې دا را خیرات که. په قرآن کې وربي در خیرات کې سرمایهداره سړی هم او مشهوره سړی هم هغه پیسې خوري. ملتپال ته یې ورکړئ، د دو زه ذمهواره یم انشاءالله چې هر سړی وغواړي دو خدمت کړی د ښار. نو باید چې ټول د ملتپاله سره تعاون وکړي او ملتپاله پیسې راواستوي او ملتپال یې خلکو ته ورکړي. ډېره مننه. ملتپال صاحب که خبره لري ورته ووایه. ما خبره ډېره مننه ګرانه کتونکو. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده، درېیمې میاشتې شروع ده، لا هم د چمن او سپین بولدک ترمنځ دروازه بنده ده. دلته غربت زیات دی. دلته دودي صاحب ته ما وویله، ما سفیدپوشه خلک به راشئ او غوله شعر وړمه. که څه هم خلک ډېر دي، زموږ سره مرسته وکړو، ما که لږ دی، خو موږ تر خپله وسه باندې تر وسه پورې چې کوم پیسې راسي د ورځې 15 دې کورو ته سامان وړو. هغه څوک سفیدپوشه وي، هغه څوک چې نه ډیسي ته کښېناستی شي پر روډ باندې، نه و د یو سرمایهداره سړي کوټې ټکولی شي، ځکه هغه سفیدپوشه وي، هغه په جامه باندې ښه پټ وي، خو مګر دی د ماخستن په ډوډۍ حیران وي. څه خواست کو د خپل همسایه په حال ځان خبر کړي، خاص د بولدک خلکو ته وایم د خپل بارډر پر خلکو باندې رحم وکړي، د خپل خلکو اواز واوري او د دوی سره کومک ومرسته. ډېره مننه. کور ودان.